غوندې په وچو ډانډو شپې کړې دي. د ملکن شانې مې سر درته اوچت دی که نه؟ د ملکن شانې مې سر درته اوچت دی که نه؟ ماته مې مور د پښتنو ظلمو کیسې کړې دي. درون خوږ مشر خانولي صاحب، ګرانو او قدرمندو استادانو، او زما خوږو طالب علمانو وروڼو، السلام علیکم. په داسې موقع د داسې استادانو مینځ کې او د خبرې کولو موقع زما غوندې بې وسه بې کسه او نالایق حالت ته سپارل، په دې چې زه څومره هم د الله تعالی شکر ادا کړم هغه به کم وي. زما خوږو طالب علمانو وروڼو، زه به نن د خپل زړه او د خپلو ملګرو د زړه د جذباتو ترجمانی کوم، خو د هغې نه مخکې زه د نایند والا د دومره شاندارې پاټۍ په شاندار انداز کې ابتدا کول او موږ ته دومره د عزت راکولو چې زه څومره هم شکریا ادا کړم هغه به کمه وي. زما خوږو ملګرو، دا دنیا چې کله نه وجود کې راغلې ده، نو بېشماره خلک پیدا شو او خالي لاس پنا شول. دا د دنیا دستور دی چې هیڅ چا سره وفا نه کوي، خو په دنیا کې ژوند یو نه ختمیدونکي محنت او کوشش نوم دی. او په دې کارونو کې د انسان د ژوند مزه، خوند او خوږوالی صرف دې کې وي چې انسان د خپل ژوند په ښه او تعمیري کارونو کې صرف کړي. په دې کارونو او سرګرمو کې د انسان مینه د ملا د تیر حیثیت لري. د انسان چې څه سره مینه پیدا شي، نو هغې سره لیونتوب حده پورې تعلق ساتي. خو چې کله د ده په مینه کې جدایي راشي، نو د ده د زړه حال نه په الفاظ لیکېدی شي او نه په دې وړه غوندې ژبه بیانېدی شي. زما خوږو وروڼو، هم دک کشان زموږ د دې سکول مثال و. موږ چې کله شپږم کلاس ته راغلو، نو زموږ سکول سره مینه د نیش برابر وه، خو زموږ مشرانو استادانو چې پکې سعید صاحب، عبدالله کاری صاحب، اسحاق کاری صاحب او ورسره نور استادانو زموږ سر باندې د شفقت لاس کېښودو، نو زموږ سکول سره مینه سیوا کېده. او بیا په اتم کې چې الله موږ ته د ندیم صاحب، شاد علي صاحب او فضلالله صاحب غوندې قابل هستۍ میلاو شوې چې موږ دپاره څه معجزې نه کم نه و، خو د هغې چې موږ ته د خپلو ذمهدارو کوم احساس راکړو او موږ ته یې د معاشري علم راکړو، نو د هغې سره زمون سکول سره لیونتوب حده پورې مینه پیدا شوه. او بیا په نهم کې د شاجیان صاحب هغه لیکچر یو دمکیانې خو پرېږدی، خو هغې چې موږ ته د معاشري کوم تصویر وښودلو، نو هغه اوس هم زموږ په زړه باندې پروت دی. او بیا سرور صاحب چې موږ ته ټورنامنټو کیسا راکړه، نو هغې سره زموږ زړه د مقناطیس د کشش غوندې سکول سره ونښتو. او بیا په لسم کې الله تعالی موږ ته داسې مشر راکړو چې د هغې د خلوص، ایمانداری او دیانتدارۍ بیانولو دپاره ما سره الفاظ نشته. د خانولي صاحب اگر چې موږ سره ډېر کم وخت تیر شو، خو د هغې ایمانداری، دیانتداری او خلوص به زه تر مرګه پورې هېر نه کړم. زما خوږو طالب علمانو وروڼو، تاسو به وایئ چې توقیر د دروغ کیسې کوي، خو نه، زه به نن د خپل زړه جذبات تاسو ته وړاندې کوم. اوس به موږ نننۍ ورځې ته راشو. زما خو بالکل یقین نه راځي چې زه دې سکول نه همیش دپاره جدا کېږم. د سکول نه جدایي خو به برداشت کړی شو، خو د هغه استادانو جدایي، کومو چې موږ ته د خپلو ذمهدارو احساس راکړو، کومو چې موږ د تیارو نه رڼا ته راوویستو، او کومو استادانو چې موږ ته په ښه او بد کې فرق په ګوته کړو، کومو چې موږ ته د ژوند تېرولو طریقې او سلیقې وښودلې، او د ټولو نه اهمه خبره چې موږ ته د علم وراثت رامنتقل کړو، د هغه استادانو جدایي خو په زړه چړې راښکلي. زما خوږو طالب علمانو وروڼو، زه خو زما خو هر یو استاد پسې زړه جاړي. شاعر وایي، زما د زړه نه به ته وځې تصور ونه کړې، زما د زړه نه به ته وځې تصور ونه کړې، چې سات ریوزي نو ستا یاد به ترېنه الوزي. خو موږ ډېر کم عقله، کم فهمه او نادانه وو چې د دومره ښېګړو او احساناتو باوجود هم موږ ډېرې غلطۍ کړې، موږ ډېرې بد اخلاقۍ کړې، موږ ډېرې بې ادبۍ کړې. خو نن موږ ته پوره پوره احساس دی چې موږ ډېرې غلطۍ کړې، ځکه موږ د خپلو استادانو نه، د زړه د کومې نه، ډېر په عاجزۍ سره او انکساری سره د زړه د تل نه معافي غواړو. زه د خپل کلاس د هر هلک د هرې غلطۍ د سکول د هډ ماسټر صاحب نه واخله، ظفر ماما، آصف ماما او د سکول ټول لویو وړو نه د زړه د تل نه معافي غواړم. او خپل کلاس دوستانو ته هم وایم چې نن به یو بل نه معافي وغواړئ، د ژوند هیڅ پته نه لګي. او زه د خپلو دوستانو جدایي په دې یو څو شعرونو کې راغونډوم. سترګې لمدی دي، زړه مې خوږیږي، سترګې لمدی دي، زړه مې خوږیږي، خواږه یاران مې نن جدا کیږي. یم پریشانه، یم بدحاله،
یم پریشانا یم بد حالا راتلون کی جون کی چی سب کی گی خواگی آران میں ننجدا کی گی غمونا ڈیر دی مانا چا پیر دی غمونا ڈیر دی مانا چا پیر دی اوکلم اظہار سنگ جب شرمی گی خواگی آران میں ننجدا کی گی تلوم خوشحالا زدی مکتب کی تلوم خوشحالا زدی مکتب کی اوخ کی مسترگو کی ننزلی گی خواگی آران میں ننجدا کی گی بغیر دستاسو خوگو دوستانو بغیر دستاسو خوگو دوستانو اخیر دا جون با سنگ تیری گی خواگی آران میں ننجدا کی گی گران استازان با مانشی پاتی گران استازان با مانشی پاتی چی زما پامشی تن میرا پیگی خواگی آران میں ننجدا کی گی بس کا حسرتا لیکل دے بسکڑا بس کا حسرتا لیکل دے بسکڑا ظلم لرزی گی نور نرے کی گی خواگی آران میں ننجدا کی گی زمانہ کسا خیالات او الفاظ دا اور دو دزلد تل نے شکریہ چی چرتا ہوں سی خواد باد و بریالیو سی کون موادان دا اللہ پامان والسلام